نان چې په غوسه شي تنګ ولې په لګا صحیح خبره کړې ده دا په بیا لګ ډالې کی دا شیر دی بیا ډالې کی وی ګل چې ګلابي شي راش کولې په کار نه دی وی ګل چې ګلابي شي راش کولې په کار نه دی ادنان چې په غوسه شي تنګ ولې په کار نه دی لګا مطلب ادنان مې چې غوسه شي تنګ ولې نه دی په کار وای دې سړی بس ډېر ښه خبره وکړه یار زما باره کې یو ډېر خسته پوینټ وی یار دو خبرې دو شعرونه ولې دواړو کې خو خبرې بس دواړو کې خو خبرې وکړو زمونږ د معیار خبرې وکړې ته څه وای یار ادنان بھائی تا ادنان بھائی سره خو خو کېږي الله پاک دې خیر وکړي ماشاءالله ماشاءالله څنګه بس مونږه جان صاحب شکریا دا کوچ دا دونه مونږ لراو الله دې عزت وکړي الله دې خوشاله ساتي او زه به یو شعر وایم د ماشومې خو غلط وي ادنان صاحب څوک چې صدر پسې وای مونږ بخلي سپی غپی کې څوک تیری کې چې پلار لکه دا مار اے لگا دوانا ټیک دی غما ته دوانا منځو په څو ډاله کې وردا غزل و ته ډاله کې کنه ادنان صاحب ته ابوختو یو غنه بوته وي او یې خپل ځان با د خندا کې ګوري ځان بخلمو کې رسوا کې ګوري دا درته وایم بار بار میناونه کې د بازار زار میناونه کې د بازار و اسرائیل را بشینا صفا او روخ په یو سیدرنا نبات پاتې پجړا شي ګوري نبات پاتې په خندا شي ګوري د چا زړګې نه کې ازار میناونه کې د بازار زار میناونه کې د بازار ماشاءالله مینا ادنان وای دې تمینه وای دا تاسو سره د دې خلکو مینا ده ماشاءالله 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 دا وګوره څومره ښکلې شازل مې راغون کړې دي کاشفا خو یو خسته ماحول هم جوړ کړې ښه ټیلنټډ لکان هم دې سره دي او خو ماشاءالله ماحول دې برابر دی یار کاشفا بل یو ته پوس کوم بل یو ته پوس کوم چا په وایندا کوشش نه کړې خپل مس کې جنگ جګړې کوي کنه کړه نه زما ورته خوبونه آرام شو زدل دې پروت جامد دان بھائی دی واټونو کې پراتی زور ته بهر پروت یم دل دی ورته اني ټایم ویخ یم زګه دا چا بچی دی یار په دې خیال ساتل پکار دی دی له عزت ور کول پکار دی اغه شز نه انکار کول پکار دی چې کم دی کول بالکل آیس پاوډر چرس دا خو انسانان دی له مینه محبت ور کول پکار دی ادنان به یو جهان مننه خوشاله اوسه جی جی قربان یه بازی خون کی بازی ہے یہ بازی تم ہی ہارو گے ہر گھر سے ہر گھر کے کاشف بھائی نکلیں گے تم کتنے کاشف بھائی مارو گے کتنے کاشف مارو گے بالکل جی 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 بھائی دے پار یو شیر ڈالے کوم دانان لپار پہ گلا چھ پچمکی دے چمن تے لری لری ادنان غریب بس کئی معشوقی تے لری لری ادنان بھائی معشوقی تے لری لری حد دی ڈیر انٹرسٹنگ کسان دی از لوک می وای جو سر کینہ مو بگنٹو گنٹو گپ سر جی قربان ادنان بھائی در سر ولاد دے غم مکو نزی خا شپے دل دی بس دد وڈی یو گانے خو ما ڈیر کتلی دی او دا خاندان موجلی خدای او غزل بو تا علیکم او ارشاد ارشاد وی دشمن یو زلی دشمن په جهان وجنی او ما پورس کے سو سو زل جانان وجنی سبوک ما پیغام یو سا پلور د یار په کمالت کې بوي زمانگار سبوک ما پیغام یو سا پلور د یار په کمالت کې بوي زمانگار حول چتا سروم خو په عزت کې اوما حول چتا سروم خو په عزت کې اوما اس میں غم جڑوی پسر ددار پا کمالت کے بوی زمانگار حس اجازت راکا او ما تا اسکر ولار دے حس اجازت راکا او ما تا اسکر ولار دے نور اجازت نلرم استاد دیدار پا کمالت کے بوی زمانگار گرانو کتونکو دا خلق صرف د مینې وږي دي دا خلق زمنم چې نشه کې ککړو خو الحمدلله د دې دلته لا سٹارټ ته په سکون دي په حیا دي په عزت دي او ادنان بھائی ورته راغو صرف ورلمینه ورکا
صرف ورتا مینا ورکو صرف ورتا محبت ورکو او یو پانچ ملو فلاٹ اعلان ورتو کو ہر سو کرات لوش گرانو گدن کو اجوا ویلفیئر فاؤنڈیشن تا او بالکل ساسو دا ہسپتال دے جی دا شیر دے زمون دی ادنان شپ تا ڈالے وی شات و زڈیر خانہ خراب و خراب نہ کم و زڈیر خانہ خراب و خراب نہ کم ما بیو د مین رنگ خراب وی شو گری د سڑی رنگ خراب وی دو نہ مین اجل کی ما شاد قربان ما بیو د بنگلو شلنگ خراب وی حد حد اللہ خیر اللہ خیر جے شیو تا دار کو ما لما دران بھائی تا و در مجبر کڑے می سام می وجلی و در مجبر کڑے می سام می وجلی ما یواز م پے د ازام می وجلی وا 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 حنان سے مونږ دل تراغو ګور مونږ لکه ضرور مینا را کاس کاشبلی سرجی سر مونږ دل تشبی اور شباکی تشبی میخناسی دورج میخناسی صفا وینا بد تکم دروغ د تنیم سیدا کنه دل تراشی تشبی مون سره ودوش دلتا چې دا کسان دغهونه کی جګړه یو بل سرهونه کی زم ډیر خدمت کوي ماشا ډیر خیال ساتي دا او الله دې ول ډیر عمر ورکی الله دې حنان سے ډیر عمر ورکی پیش امونږ خبر او ټایم خبر برابرو پترکاریم خبر برابرو په چور سه خماړ کړ چې خوشاله ته دا شیر دے دی تڑالے بھی عدنان بھائی تروشنی چاند سے ہوتی ہے ستاروں سے نہیں محبت ایک سے ہوتی ہے ہزاروں سے نہیں تیرا مننا خوشحال ہو سے یو جہان مننا گرانو کتن کو دا عدنان بھائی دل تیرا تگو بیا مینا محبت ہم زمانم پا سوشل میڈیا دیر خلق شتے او دا یو بلق پو والو پس گرزی روچش یار کارو کی انسانیت دا پارا خدمت دا پارا او دا غسی دا عدنان بھائی غنتی زان نجوڑ گئی چې دا یو غریب په خراشی دا یو بیوس په خراشی او دا یو نشئی په خراشی ګرانو کتن کو الله تعالی خوشاله کامیاب ساته ډیر عمرم غواړم ان شاء الله دا کم فلاټ عدنان بھائی اعلانو کو دا به هم د دې خلکو حق ته دا به هم دې خلکو لمغ روړو یو جهان من عدنان بھائی خیره کې سم میسج سب پیغام همیشه د بارا یو میسج په خټو کو کوي ما خپل نیتونه صفا کې خپل سوچونه صفا کې ولې چې د چا سوچ او د چا نیت صفا وي داغه مستقبل هم صفا وي داغه روان وخت هم صفا وي کامیابی هم داغه په لاس وي نو خپل سوچونه او خپل ذهن دا هر څه صفا کې نیتونه صفا کې یو بل لا د مینې محبت مرستې لاس ورکې او د یو بل ډیر زیات سپورټ وکړي بو اسکینه نفرت نه ځان اسکینه نفرت هر څه ختم کړي جی ډیر مننه او زماده کور راشن هر څه مال سرجی چلی الله دې ډیر خساتي الله دې ډیر عمر ورکې اټول مال جام دې ساتي زمون سرجی دې ولې مال کور لچ هر میاش باندې زم مال راشن وړي هر څه وړي الله کیږي وای زما پنوم باندې منکر شو خو سبا کوي زما پنوم باندې منکر شو خو سبا کوي چې را بهي کې دې رانج مثال خبره کوم وای قربان سر وای دغه علیکم دی عدنان صاحب ته یو ډیلاک جی جی ډیلاک دا خیر عدنان به ډیلاک هم پکره دا جانګیر یو ډیلاک ته ویزه زوره ور ځکه کو بابا بشر پی جنم او دا میګو پډک لخر کې خزو نور پی جنم کولره کوي خارخ می تله یو جهان منن عدنان بھائی او ژوند کې هغه ټیم د کار شي سړی چې د انسانیت په کار شي سړی ګرانو کتون ګل الحمدلله عدنان بھائی مونږ تراغو مینا محبت هم راکا او یو خپې پیغام هم درکو خو بیان تاسو ته زوې ما چې بغس کینه او نفرت نه سن جوړیږي دغه دوه ورځې ژوند دا قبر بمیا قسمت کی یا نه مینا محبت لربر یو پختون لربر پختون مم سپورټ کو نور اسپیشلونو کې تاسو پکچران لګیدلې سرجی داول عدنان مېدا سو نور اسپیشلونو کې کاشف علی تصویران لګی نو کاشف علی خبر ده دا خوشاله خبر ده چې دا کاشپلی او دا سینوم جوړ شي چې هغه په هر اسپیټال لغه په هر کوڅه په هر روډ په هر ساين بورډ په هر کوڅه کې دا کاشپلی او تصویر لګي او په خپل په مهنت په وجه باندې ولګي نو خبره ده بچي ښه بالکل او دا نور خلک چې ور خوشي غنا غوي ریسار کی هغه کاشپلی به ته ور خوشي او نو هغه ورته کاشپلی دا دغه خبره مزمت کوم دا خبره دا کار نه په کار ولې دا چا په نوم باندې یو سیزه غسل خبره نه ده د خلکو ته هم یو میسج دی چې بای اوریجنل کاشپ علی هم دلته دا یو ځای دی کاشپ صاحب تاسو خدای یو سنټر دی کنه دا یو سنټر دی خو کوشش می جاری کړی دی چې کراچۍ لاهور اسلام آباد پنده نو موجوده دا کاشپ علی بای دا یو سنټر دی اجوا ویلفیئر فاؤنڈیشن تاسو دوی سره رابطه اوساته په سکرین به تاسو دوی نمبر هم چلیږي ډیره مننه کاشپ علی عدنان بای دا ماشومان به درولم
دغه پنج ملې فلاټ به ان شاء الله مونږ د دې ماشومان په نوم ان شاء الله بالکل دې ماشومان له مستقبل ورکو دا ډېر ماشومان دي چې هغه ما سره ژوند کوي لسته ماشومان دي ان شاء الله مونږ تاسو سره خبرونه کوو دا ماشومان به زدر بلم جی زدوی ته خوشاله ګم زه غواړم چې تاسو دا ماشومان راولې زه بار بار دا یو خبره کوم دا زمونږ د معاشري یو ډېر ښه څه ده او دا زمونږ نوجوانان دي زمونږ ګلونه دي زمونږ بچي دي او ولې دا زمونږ د بچو په ځای دي نو ان شاء الله مونږ به دوی سره ولاړ یو دوی ته خوشاله ګم او په اډوانس کې وته موست ویلکم هم مننه خوشاله اوسئ ګرانو کتونکو عدنان بھائی یو جهان مننه الله دې تل خوشاله کامیاب ساته ګرانو کتونکو هسپتال ته هر څوک راتلی شي موست ویلکم دا د ستاسو هسپتال دی هر سړی راتلی شي زه ورته ویلکم یم یو جهان مننه تل اوسئ آباد اوسئ کامیاب اوسئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ